بسم الله الرحمن الرحیم. د تیرو درسونو په دوام باندې موږ او تاسې نن له خیره سره په کره کتنه کې د کره کتنې اړیکې له نورو علومو سره لولو. د کره کتنې او څېړنې اړیکې. لومړی کره کتنه د یو اثر ارزښت سپړي، شننه یې کوي، کرهوالی او ناکرهوالی یې په ګوته کوي، ښېګڼې او بدګڼې یې ارزوي، چې دا موږ او تاسې د کره کتنې په پېژندنه کې لوستي وو. خو څېړنه چې ده هغه بیا یوه موضوع رښتینولۍ ته رسوي او د یوې موضوع په اړه بشپړه څېړنه کوي چې ده د تحقیق له مخې ښه څرګندېږي. یعنې د تحقیق د نوم له لارې موږ تاسې د څېړنې دغه موضوع ښه موندلی سو. کره کتنه د اثر پر ښېګڼو، بدګڼو، ارزښت، کرهوالي او ناکرهوالي باندې خبرې کوي. خو څېړنه چې ده هغه بیا له دې موضوعاتو سره کار نه لري، بلکې هغه یوازې اثر را برسېره کوي او د اثر وجود ثابتوي چې دغه موضوع شتون لري که نه لري. بل کره کتنه د اثر هنري ښکلا را برسېره کوي. یعنې د موږ او تاسې چې کله ادبي کره کتنه لولو، نو دلته په ادب کې کره کتنه یوازې د همدې هنر دپاره یا د احساس دپاره کار کوي. خو څېړنه چې ده هغه بیا له هنر سره کار نه لري، بلکې د اثر د رامنځته کېدو لاملونه موږ او تاسې ته راسپړي یا یې په ګوته کوي. بل څېړنه یو لړ مطلق معیارونه لري. کله چې موږ او تاسې په یوه موضوع کې د یوه علم په یوه برخه کې څېړنه کوو، نو هغه خپل ځان ته ځانګړي معیارونه لري. لکه موږ او تاسې اوس څېړنه په ساحوي، کتابتوني او لابراتواري باندې سره ویشلې ده، چې دا هره یوه څېړنه ځان ته ځانګړي اصول لري. خو کره کتنه بیا دا ډول نه ده. که په دغو برخو کې چې موږ د څېړنې یاد کړه، که په دغې برخه کې کره کتنه کوم مطلق معیارونه لري، ترڅنګ یې ځینې نسبي معیارونه هم لري. مثلا که موږ او تاسې د ټولنیزو علومو په برخه کې کره کتنه کوو، هغه کره کتنه چې په افغاني ټولنه کې ترسره کېږي، هغه معیارونه چې دلته د منلو وړ دي، هغه بیا په نورو هیوادونو کې یا په نورو ټولنو کې د تطبیق وړ نه دي، نو دې ته موږ نسبي معیارونه وایو. خو مطلق معیارونه یوازې د ساینس یا د علومو د علم په برخه کې موجود دي. څلورم، څېړنه نیمګړتیا تر اصل او سمونه رسوي. د څېړنې کار همدا ده چې هغه باید ومومي، حقیقت ته لاس رسی پیدا کړي. خو کره کتنه بیا نیمګړتیا راسپړي، یوازې په ګوته کوي او د هغې د سمون لاره ښیي، خو خپله یې نه سموي. پنځم، کره کتنه د موضوع ته خلک رابلي، چې دغه خلک د موضوع په ارزښت باندې پوه کړي او خلک یې لوستنې او ترې کار اخیستنې ته راوبولي. خو څېړنه یوازې موضوعات بیانوي، ژبه یې سپېره وي، یا په دې معنا چې وچ الفاظ وي، احساس په هغې کې نه وي موجود. خو د کره کتنې په ژبه کې چې ده احساس موجود وي، ځکه نو خلک دې موضوع ته رابولي تر څو له هغې نه یا کار واخلي یا یې ولولي. شپږم، څېړنه ساینس یا علمي رنګ لري. څېړنه چې ده لکه وړاندې چې موږ وویل چې مطلق معیارونه لري، نو دا چې ده د علمیت دلیل ده. خو کره کتنه هنري رنګ لري، یعنې مطلق نه دي. ځینې معیارونه ممکن یو چا ته د منلو وي، ځینې نه وي ورته. نو په دې خاطر باندې موږ څېړنې ته ساینس ویلی سو. خو کره کتنه چې ده هغه د علم او د هنر ترمنځ د ارتباط یوه کړۍ ګڼلی سو. اووم، څېړنه مبهم موضوعات روښانه کوي، خو کره کتنه د څرګندو موضوعاتو ارزښت را برسېره کوي. هغه موضوعات څېړنه را برسېره کوي چې هغه تر اوسه پورې شتون نه لري، موجود نه دي. مثلا د برېښنا یا د برق لاسته راوړل یا موندل، دا په طبیعت کې موجود و له وړاندې نه، خو د پوهانو د څېړنو په پایله کې دغه رمزونه پیدا سول او برېښنا یا برق موږ او تاسې ته رامنځته سو، چې اوس موږ او تاسې له هغې نه کار اخلو. خو کره کتنه چې ده هغه بیا په همدغه موضوعاتو باندې وخت په وخت پوهان په همدغه علمي موضوع باندې کره کتنه وکړه بالاخره یې د هغې هغه ارزښت چې کوم رښتینولي وه هغه یې پیدا کړله. بل څېړونکی تر څېړنې وړاندې د ځان لپاره ځینې معیارونه ټاکي. هغه موضوع چې ده ته معلومات کېږي چې زه په دغه برخه کې څېړنه کوم، نو د همغې برخې ځینې معیارونه اصول را اخلي او له هغې نه په خپله څېړنه کې کار اخلي. بالاخره څېړونکی بریا ته رسېږي. خو کره کتنه د اثر لوست ته
لوست څخه وروسته ځان دپاره اصول او معیارونه ټاکي چې زه مثلا دغه متن یا دغه په دغه خبرو باندې یا په دغه وینا باندې چې زه کره کتنه کوم اول باید هغه خبرې واورم چې د دې موضوع څه ده، بعد له هغې کره کتونکی له خپلو هغه موجوده معیارونو سره چې له ده سره په خپل فکر کې دي د هغو په رڼا کې په دې باندې کره کتنه کوي چې دا په دغه خاطر باندې پوره ده، په دغه کې ارزښت ده، په دغه خاطر باندې په دې کې نیمګړتیا موجوده ده، باید دا اصلاح شي. د څېړنې ژبه سړه وي، یعنی ژبه یې چې ده روانه وي، ساده وي، له احساس سره یې کار نه ده، څوک نه رابولي، بلکې یوازې ځان حقیقت ته رسول غواړي. خو د کره کتنې ژبه توده او احساس پارونکې ده. کله چې په یو موضوع په یو کار باندې کره کتنه ترسره کیږي نو د هغې لپاره خلک رابلل کیږي. مثلا موږ داسې ویلی سو د کره کتنې لپاره چې دغه کره کتنه د هرې موضوع باندې ترسره کیږي، هغه که په ادبیاتو برخه کې ده، که د ټولنیزو علومو په نوره برخه کې ده، یا د ساینس په برخه کې ده. کره کتنه د دغو څېړنو لپاره چې ده یو تجارتي اعلان ده. دریم، په څېړنه کې د خبرې د اثبات لپاره مؤخذ ته اړتیا ده. کله چې موږ او تاسې یوه څېړنه ترسره کوو نو د همغې موضوع په اړه د بېلابېلو خلکو نظرونه را اخلو او هغه نظرونه چې کله را اخلو د هغې منبع او سرچینه چی کوو په ګوته کوئ. خو په کره کتنه کې همدغه موضوع چې کومه موږ او تاسې کره کتنه پې کوو دا په خپله څه ده منبع او سرچینه ده، یعنې بلې دوهمې منبع یا سرچینې ته ضرورت نه لري. څلورم، په څېړنه کې د نورو اندونو، فکرونو، ویناوو او تیوریو ته ډېر ارزښت ورکول کیږي تر څو پورې هغه موضوع رښتینولۍ او حقیقت ته ورسیږي. خو په کره کتنه کې د هر څه د لیکوال خپل دي یا د لیکوال خپل وي. لیکوال له خپل فکر او له خپل لیدلوري نه چې هغه معلومات د ده سره د هغې موضوع یا د هغې ټولنې د ارزښتونو په وړاندې له وړاندې موجود دي، د همغو په رڼا کې دغه کره کتنه ترسره کوي. پنځم، څېړنه د موضوع رامنځته کوي او د دې لپاره ډېرو وسایلو ته اړتیا لري، یعنې خپل میتودونه لري. مثلا که موږ او تاسې چېرته یوه صحوي څېړنه د ادبیاتو په برخه کې ترسره کوو نو هغلته موږ او تاسې ته سپین کاغذ، قلم، ټیپ ریکارډر، ویډیو ریکارډر دا د موږ او تاسې دپاره ډېر اړین ده. له خلکو سره مباحثې دا ډېرې اړینې دي. نو دا د څېړنې هغه خپل وسایل شو. خو په کره کتنه کې دا هر څه کره کتنه د رامنځته شویو موضوع ارزښت سپړي. همدغه وسایلو په وسیله چې موږ دغه معلومات راټول کړل نو کره کتونکی په همدغې موضوع باندې چې د اضافه وسایلو ته ضرورت نشته، دا د ویډیو په شکل یا د غږیز یا د انځوریز یا هم په لیکلي شکل باندې دا موضوعات راټول سوي دي، نو کره کتونکی جګیږي په همدې باندې کره کتنه ترسره کوي. بل شپږم چې ده څېړنه د کره کتنې لپاره لار هواروي، یعنې که لومړی باید څېړنه ترسره شي، کله چې دغه څېړنه بشپړه سوه، مکمله سوه، وروسته له هغې نه کره کتنې ته لار هواریږي او کره کتونکی کولی شي په هغې باندې کره کتنه وکړي، د هغې هنریت، د هغې ارزښت، د هغې ښېګڼې، د هغې نیمګړتیاوې لیکوال ته یا ټولنې ته یا هغه څوک چې له دغې څېړنې نه کار اخلي هغه ته یې ور په ګوته کړي او لوستونکي ته یا لیدونکي ته یا هم اوریدونکي ته دا ور وښیي چې ته دغه څه چې لولې یا یې اورې یا یې وینې په ده کې دغه ارزښت ده، دغه هنر ده پکې، دغه یې ښېګڼې دي او دغه پکې نیمګړتیاوې دي. نو دا و د موږ او تاسې د نن ورځې درس. تر بل درسه ښې چارې الله مو مل شه.